د قبضیت په اړه غږیږو. قبضیت څه ته ویل کېږي، څنګه پر قبضیت اخته کېږو، د قبضیت درملنه او مخنیوی څنګه کولی شو. قبضیت که چېرته روزمره ژوند کې د ډکو متیازو کولو پر مهال زور ته اړ کېږو، یا مو ډکې متیازې نه کېږي یا ډکې متیازې سختې وي، همدې ته قبضیت ویل کېږي. موږ او تاسو ټول پر قبضیت اخته کېدلی شو. ولې که چېرته یو شخص په دوامداره توګه پر قبضیت اخته وي، ژر ژر پر قبضیت اخته کېږي، نو پکار ده چې موږ او تاسو باید د قبضیت لامل تشخیص وکړو چې ولې پر قبضیت اخته کېږو. راځو د قبضیت له لاملونو په اړه غږیږو چې ولې پر قبضیت اخته کېږو. موږ د قبضیت تر ټولو لومړی لامل هغه د فایبر لرونکو غذاګانو کموالی یا فایبر کموالی دی. هر کله چې زموږ او ستاسو پر بدن کې فایبر کم شي او یا د فایبر لرونکو غذاګانو څخه کمه استفاده وشي، پر قبضیت اخته کېږو. فایبر لرونکي غذاګانې هغه دي کوم چې سبزیجات او تازه میوه‌جات دي. د میوو او د سبزیو څخه زیاته استفاده کول د قبضیت مخنیوی هم کولی شي او پر قبضیت د اخته کېدو مخه نیسي. دویم، د مایعاتو یا د اوبو یا مایعاتو استفاده کمه کول. ځکه مایعات زموږ او ستاسو د خوړو د هضم سبب کېږي او بالاخره د هضمي سیستم څخه د اضطراب سبب کېږي. کله چې مایعات پر بدن کې کم شي، هغه هضم شوي خواړه سختېږي او په کولمو کې د قبضیت د رامنځته کېدو سبب کېږي. همدارنګه د اریټیبل باول ډیزیز یا د کولمو هغه ناروغي کوم چې دلته د مایعات د کولمو د حرکاتو کموالی رامنځته کېږي، پر دغه ناروغي اخته اشخاص هم پر قبضیت اخته کېدلی شي. ځینې درمل یا دوايګانې چې د هغې د استعمال سره هم قبضیت رامنځته کېږي، چې تر ټولو لومړی هغې کې د هغه انټي اسید استعمال یا د معدې تیزابیت ضد شربت، همدارنګه ځینې اوپیډ لرونکي درمل چې هغه په استفادې سره هم قبضیت رامنځته کېږي. د کلسیم لرونکو خوراکونو او د پروټیني خوراکونو څخه هم قبضیت رامنځته کېدلی شي چې مخکې موږ یادونه وکړه. د هایپر کلشیمیا له کبله هم پر قبضیت اخته کېږو. موږ پر بدن کې د کلسیمو لوړوالی، همدارنګه د پریګننسي یا هغه زنانه چې حمل ولري هم پر قبضیت اخته کېږي. د ډایبیټس یا د شکرې په ناروغۍ اخته اشخاص هم پر قبضیت اخته کېدلی شي. همدارنګه یو بله ناروغي چې هغه هم د قبضیت سبب کېدلی شي، هایپوټایرایزم یا د جاغور ناروغي چې د ټایراید د غدې د هورمونونو کموالي له کبله هم رامنځته کېږي، چې د دې ناروغي پر اخته کېدلو له کبله هم موږ پر قبضیت اخته کېدلی. د قبضیت میډیکیشن یا ټریټمنټ درملنې ته د قبضیت د ماتېدو لپاره بیلابیل درمل شته دی چې بازار کې ملاویږي. د قبضیت د ماتېدو لپاره لګزاټیو ډرګز دي، همدارنګه بولکینګ ایجنټ ډرګز دي، انټسټینل سټیمولیټینګ ډرګز دي کوم چې د کولمو د افرازاتو د زیاتوالي سبب کېږي او همدارنګه د ډکو متیازو د حجم د زیاتوالي سبب کېږي، چې د دغه درملو په واسطه کولی شو قبضیت مات شي. یو دا و چې د دوايګانو په واسطه د قبضیت مخه نیول او د قبضیت ماتېدل. دویم، د ورزش په واسطه هم کولی شو چې موږ د قبضیت د اخته کېدو څخه مخنیوی وکړو. هغه کسان چې پر قبضیت اخته کېږي، دوی ته پکار ده چې د سبزیو او د میوه‌جاتو استفادې ترڅنګ روزمره نیم ساعت نیمه ګنټه ورزش وکړي. که هغه پلی تیز قدم وهل وي، بایسکل چلول وي، هر ورزش چې دوی ته آسان وي د ورزش څخه استفاده وکړي. دریم، د زیاتو مایعاتو کارونې سره هم کولی شو موږ د قبضیت مخنیوی وکړو. مایعات چې کله زموږ پر بدن کې کم شي، د ډکو متیازو سختېدو سبب کېږي او هغه هضم په سمه توګه صورت نه نیول کېږي کله چې مایعات پر بدن کې کم وي. نو د مایعاتو څخه زیات استفاده کول، د سبزیجاتو د تازه میوو څخه استفاده کول، ورزش کول، دا هغه حل لارې چارې دي چې کوم چې موږ د قبضیت څخه مخنیوی کولی شو.
په دې حال چې دغه معلومات تاسو خوښ شوي وي له تاسو ټولو درنو ملګرو څخه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ دغه معلومات در نورو ملګرو ورسیږي. خدای پامان.